د آخرت سفر دا یو اهم موضوع سوچ بکی پکاری انسان د آخرت سفر هغه سفر دی چې زمونږ نه یېره د آخرت سفر هغه سفر دی چې عجایب به پکې ته ویني داسې عجیبه عجیبه خبرې به په هغه سفر کې ویني چې ته به ورته حیران شي. سفر مونږ په دنیا کې هم کوو او ټول سفرې کړي. فرق په دې دنیا په دې سفر کې او د آخرت په دې سفر کې دا دی چې د دنیا د سفر دپاره به ټیکټ سوچ کې وګي شرط دی چې ټیکټ پیسې د سړي ځي د آخرت په دې سفر کې ټیکټ د رب العالمین د طرف نه د دنیا په دې سفر کې دای چې ټیکټ و بوکیم تاریخ ورکه کې د آخرت ته ټیکټ چې کوم دی د بوک دی هغه بوکور د ضرورت نشته دوی مده چې موږ ته پتم نشي چې کوم تاریخ باندې بوک دی د دنیا په دې سفر کې به موږ زړه ته پوښتنه کوي چې 100 کیلو سامان پری دی موږ سره خیال کړی د آخرت چې کوم سفر دی نه پدې کې تاسو سره د کفن نه لو نور سره نه پری او ستا اعمال نه تاسو سره ستمر ګریزي نه تاسو سره سګدي سي واسطي ولا تلی شي نه ستاسو د خپل مال هیڅ هم نشوړي د دنیا سفر چې نه موږ ته رپورت معلومي چې دي ځنه بزو پلاني رپورت باندې موږ کوزیږو د آخرت سفر چې نو تلو زه دنیا ده او ودریږي په آخرت باندې دا مې سفر دی د سفر الاخره او د آخرت سفر چې دی مبارک ډیر کم خلک سوچ کوي دا سفر شروع کیږي په واجبه حقیقت باندې مرک هغه ولنی مرحله دومره ګران لري چې ته پوسی مکو لا سفر شروع شوی نه دومره ګران مرحله ده رب العالمین په قران کې دا فیصله کړې کل نفس ذائقه الموت هر نفس به د دې مرګ د مزه چې ده به سکی او د خون به سکی به دغه وخت چې کله راشي فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون لكن ذكر نيته پوری شي نو مخ کیږي او نه ورست کیږي ذکر دا ویلې کیږي چې اې د ادم بچیا کله چې ته پیدا شوې نو جړل دي او خلکو دې بخوا کې خندل ماشوم پیدا شو ماشوم به خلک خوشاله او ماشوم جاړي نو دې سي عمل وکا چې کله تر دنیا نه زین او ته خاندې او خلک جاړي دا په عکس باندې کوي او کدي سي شي والعياذ بالله چې خلکوم جاړي او تم جاړي سمغه ته تبعید ده زن کدن او دې مرحله زته تفصیل وسو کما خدومره برته و ما چې زمونږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم کله چې باغ باندې زن کدن نو بخوا کې یو لوخه یې خود د ډيري سختي نه بدی لوخه کې لاس وردن کو او به په دې مخ باندې راخ کو او په دې تندی به راخ کو او دا خبره به وکړه لا اله الا الله ان للموت لسکرات یقینا رسول زمو چې د مرګ سختي یوره دې بابا په ټیم دا سخت و عشره نو چې سخت و بدون ډیره چې لا مخ په ټکی باندې پټ یو ټکی او سرخوا کې پروت به دې مخ باندې راواچو ته تکلیف به زیات شو دا دم دا بچي هم دې عجیب دی عجیب په دې دی په دې دنیا کې به دې سوسی ته وجدي دنیا نه نزي غړ سوچ نه کوي غړ فکر نه کوي کور بچي خزه مال تجارت دا سوچي دی نو کله چې دا دم دې بچي دې حالات ته وګوري نو ته ته به دې ښکاری چې لکه دې چې په دې دنیا کې همیشه وسی او چې کله دې دنیا نه لاړ شي دا دم دا بچي نو دې چې لاړ شي ته به دې سره په دنیا کې وومنه چې زمونږ به صحه لې باغ ورس باندې او مونږ مسکینان او ګناګار او ظالمان چې زمونږ په دغه ټیم کې څه حالي چې په کوم ټیم کې زمونږ نه ساغسته کی قبرون لځي قبرون سره ودرېږي سوچ کوي په قبر کې ته به ولځي د غټ حالات دی په قبرون کې ورته عجیب حالات اصل خبر ډېرې خودن یا جهنمی او یا جنتی حقیقت ومنه قبر ست دقه دی او تیار قبر دی او زول او ګور او ته د دنیا په دې کور کې موږ څومره کوشش کوو چې د کوم لیټونه ولګو کور نه او دغه کور سره بسکی د کور هم رڼا کول واړی کې خپل کټ خپل تلای چې پوس پکې پروت دی او خپل خوب کې بدل ځکه هم تلای چې ول واړی کې نه د منګونو لپاره د وای راوړي بل څه کور کې شي پیدا شي پر دوی پیدا کی پر قبر کې چې کم زنه ور دی او سر بسکی هم ختم ول واړی کې د وای ولا غستغ واړی اغه لم دوی سوچ کول واړی قبر والقبر صندوق العمل شاعر وی قبر صندوق دی د سې صندوق دی د عمل صندوق دی په دې قبر کې به تاکید به تعجب خبر ده دا چې دې قبر له وړي هغه څوک چې هغه په ډیر مېنې چې په دې انسان باندې څوک ډیر مېنې کنه هغه دې قبر له وړي په دې کې کامیاب مخې کامیاب په دې کې په دې کې دی و بیلله د کعبې پر رب دې قسم خورم دې چې دی و بیلله چې په منو دې و بیلله دې خاور له لازم زی اے خاورې ته ته ما اے خاوري دي خاور لبزي زه ته دنه جه انسان دي ټيم کې خو ته دنه جه خاوري دي خاور لبزي دا ټول خلک چې پرتی دا غلي بری قبرونو کې دا ګوره غلي نه دي د نړۍ راجایبات دي او د نړۍ راجیب احوال دي دا ټول پرتی دا کوم ورځې پوری هغه ورځې پوری چې هغه ته قیامت ویل کی الله اکبر دا آخرت په سفر کې وردام غټه مرحله ده او زم چې دا کافي دي چې زمونږ رب خپل دی ورځې مبارکه مونږ ته سووي
ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون؟ وإذا قلت استار ربوي خزينه ما سوي ليوم عظيم داخلك برباسي ديري غطه ورزيلا عظيم غطه يوم يقوم الناس لرب العالمين الله يبارز بطول خلق ودريق رب العالمين ويذرون وراءهم يوما ثقيلا الله يدي خلق شاته ورز بريخ ودريق شاته يعني شاته يتولي ده يركلي ده يلا كم ورز يوما ثقيلا دير درنو ورز يركلي ده خلق الله تدرنو يخلق وأنذرهم يوم الآزفة اي پیغمبر ده انسان ويرو دا فت ورزنا فت برزي يلا دا فت بسنجي إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين الله دا زلون وبا غرز ديجي دي مريت برا رسيتي دا غرزنا ودا خلق ويرو بكم ورزي بدا زلون مريت رسي الله أكبر الله سبحانه وتعالى بخبر دا غرزي وباركو يوم يجعل الولدان شيبا با غرز بني وما شم بوداش إساب چه شروع شنو سنگي رسول سموي هر سلیت با اللہ یوازی آواز کئی او اللہ با سر پخپل خبری کئی لیس بینه و بین ربه ترجمان او دی بندو دا اللہ پا منز که با ترجمان نی گره داریک خبری بستا دا رب العالمین سر کی او دی حساب کتاب دا پار با آواز سن کی پلانه دا پلانی زوی زان دی تیر که رب العالمین تا مخامخ و دری دوتا دا آواز و پتا بانی کی گره ستا دا نوم باقسته کی پلانه دا پلانی زوی الله وی چې مخ ته دی راشي زه وسره حساب با ورځ باندې به جهنم راوړی شي او یا زر زنجیرونه وي او هر زنجیر به د یا زر ملایکو سره وي او بیا به د جهنم باندې یو پول ولګي چې هغه ته موږ څه وایو پول سیرات د توري نه زیات تیره د ویښته نه زیات نری او کونډي به پې لګېدلې کونډي رسول الله سلم وایي اوسپنو د خلک برکای الله با د قیامت پر ورځ آدم علیه السلام ته وایو کی یا آدم ناغبوی چې لبیک و سعدیک والخير فی یدیک یا لزه حاضر زسوکم الله بوتی هغه خلق رو بس کم چې به جهنم تزی آدم علیه السلام بوچی یا الله د څومره دی سوک دی ما ته پته نشته نو الله بوتی چې د هر زرو کسانو نه یو کم زر جهنم له جدا کوا او یو جنت له جدا کوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چې کله د جنت او جهنم حساب کتاب شو خلق روان شي یؤتا بانعم اهل الدنيا په دنیا کې چې د ټولو نه زیات نعمتونو خاون واغ سره بروړي شي د ټولو نه زیات ګوري ها دیو په جهنميانو کې الله بوله په جهنم کې غوپه ورکی به به ته پوښ شي وی سي دي لري رسول الله صلی الله علیه وسلم امام الاولین والاخرین اولین او اخرین په ټول ولاړ ټول انسانان به ولاړ نو درو به ته پوښ شي وچې ته نعمت دې دې د بوچې الله ما خو چې ته نعمت نه دې دې په خپل ژوند کې دا یو غوپه به ډیر سیر کی او به یو غریب انسان را وسته شي چې هغه بالکل غریبي په دنیا کې د غریبۍ ژوند تیر کړي چې نعمتونه نه دې دې او دې به جنتی نو په دې جنت کې بولا الله سبحانه وتعالى غوپه ورکړي نو به بده ته وي چې په تابانه چې د سخت تیرې شوی دا مرز غریبي کمزورتیا قرضې امتحانونه ده دې چې الله په خو سنه دي زیر شي هغه یو نعمت بده دنه د دنه هر سیر کی دی واجب ورځ ده چې دا په موږ ټول باندې راځي او د آخرت سفر دی او سفر ختمیږي په دې باندې چې فیصله وکړي یا د جنت او یا د جهنم او درېم ځای ګوره بل نشتی الله سبحانه وتعالى موږ ټول باندې رحم وکړي او الله سبحانه وتعالى دې موږ د آخرت ته سفر اسانه کړي